او پمینا لوسته قرآن درت گران دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی پمینا لوسته قرآن درت گران دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی حافظان دس پن قرآن دی او قرآنی ختم کلو پمینا کاریگی سمر دیر حسینا هر یو طالب کل شیرینا قرآنی ختم کلو پمینا کاریگی سمر دیر حسینا هر یو طالب کل شیرینا او کلی پلاقیگی خیستا ستوری دا اسمان دیتا خیستا کلی او حافظان دس پن قرآن دا خیستا کلی او حافظان دس پن قرآن وی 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 پمینا لوستا یا قرآن درت گران دی دا خیستا کلی او حافظان دس پن قرآن دا خیستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی حافظان دس پن قرآن دی او پتراو کی تلاوتا تلہا رشید پا محباتا محمد انس کڑ محناتا او محمد نومان پشان کلی بلبلان دی دا خستا کلی او حافظان دس پن قرآن دی دا خستا کلی او حافظان دس پن قرآن دی او محمد تلہا قرآن ویالے محمد معاذن کڑوالے محمد سعد نازوالے اور کامیاب دغا گلان پدو جہان دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی او پمینا لوسته قرآن درت گران دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی پمینا لوسته قرآن درت گران دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی حافظان دس پن قرآن دی او محمد هارون سمیع اللہ دے ختم یکڑے خیستا دے حضرت علی گلدا سبا دے او دا صابر شاہ پشن گلنا دا ریحان دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی او رفیع اللہ مفتی خادمہ دا مدرسی محتمیمہ فرمان قاری صاحب نازیما او رشید احمد سے دورانی پشن گلان دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی دا خستا خلی او حافظان دس پن قرآن دی او پتراو کی ختمونا دوی کلی
سمر مهنتونا پرد الله دی احسانونا او رشید احمد قاری صاحب دا شاگردان دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی او پمینا لوسته قرآن در تگران دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی پمینا لوسته قرآن درت گران دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی حافظان د سپین قرآن دی رحم الله لکم اشعارا لکم پمینا مزدارا دا حافظانو پکردارا او اشعار لکلی رحیمی سعالی شاند دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی او پمینا لوسته قرآن درت گران دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی پمینا لوسته قرآن درت گران دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی دا خستا خلی او حافظان د سپین قرآن دی حافظان د سپین قرآن دی